د الله رب العزت په رحم او کرم سره موږ د امام بخاري رحمه الله د هغه مبارک کتاب نه د کتاب الرقاق شرح او وضاحت هغه پوره کړو. د هغې نه بعد بیا ما سوچ کوو چې کومه موضوع باندې خبره وشي او په کومه سلسله کې بیانونه او درسونه وشي، خو داسې سلسله داسې موضوع چې د مسلمانانو ته فایده ورکړي او د دوی په ایمان کې ترقی راشي. مقصد ټول د اول نه د اخره پورې د الف نه د یا پورې د دین د بیانولو هغه دا دی چې ایمان کې ترقی راشي. او دا درته ووایم چې که ستا دلته د دې ناستې سره په ایمان کې ترقی نه راځي او نه ستا په علم کې ترقی راځي، نه ته په دینداری کې مخکې ځې، نو بیا دا ته د تاوان په لار روان یې. ځکه چې یو سړی قرآن او حدیث اوري او دین اوري او د الله او د الله د پیغمبر خبرې اوري او د ده په دینداری کې ترقی نه راځي، نو خو ده کې کمی دی. اوس څوک دې څخه نشي ویلی چې کمی به په قرآن او په حدیث کې چې په ما یې اثر ونه کړو، دې څوک ویلی شي؟ اوس یو سړی راشي دا ووایي چې یاره زموږ خو ایمانونو کې د سره نه ترقی راځي، نه ایمانونه زیاتېږي، نه به دینداری کې ډېریږو، دا بجو بیا به د قرآن او حدیث کې سي چلې ولې یاذ بالله؟ کمی به په هغې کې نه، کمی په تا کې دی. قرآن او حدیث خو هغه خبرې دي چې هغې په کافرانو باندې اثر کړی دی، په مشرکانو باندې اثر کړی دی، ایمانونه یې راوړي او داسې زړونه پې نرم شوي دي لکه د ګټې نه زیات سخت د اوسپنې په شان زړونه پې الله نرم کړي دي. خو چې په تا اثر نه کوي او ترقی تا کې نه راځي، نو دا خو به تا کې مشکل لی شي چل دی تا کې. الله سبحانه وتعالی خو قرآن کې دا د مؤمنانو یو صفت ذکر کړی دی چې کله دوی زما خبرې اوري نو د دوی ایمانونه ډیریږي، د دوی ایمان کې ترقی راځي. دغه شان حدیثونو کې هم دا خبره، نو چې کله د دې قسمه مجالسو سره ستاسو په ایمان کې ترقی نه راتله او په دینداری کې، نو بیا د خپل ځان مراجعه وکړي، خپل ځان نه تپوس وکړي چې تا کې څه چللی اخر چې ته اوري خبره خو ایمان کې دې ترقی نه راځي، هغه کمی بیا د ځان نه لرې کړه. نو ځکه زما همیشه هدف دی چې داسې قسمه موضوع هغه وټاکلی شي چې له هغې سره زموږ په ایمانونو کې ترقی راشي او موږ د الله په هغه بندګانو کې شمار شو کوم بندګان چې د الله رب العزت خوښ دي او هغه ته محبوب دي. هر مسلمان چې د اسلام دعوه کوي او هر مؤمن چې د ایمان دعوه کوي، د هغه د کوشش چې زمانه مثالی مؤمن جوړ شي. که چېرته زړه کې ایمانی، زه خبر د هغه چا کوم چې زړه کې ایمانی مؤمنی، د ده کوشش دی چې د ده نه الله رب العزت مثالی مؤمن جوړ کړي. مثالی څه ته وایي؟ کیدی شي بل خلکو دپاره نمونه جوړې شي، کیدی شي دقه مطلب شو بل څه دا خو بیان شو. مثالی مؤمن دغه دوه درې خبرې چې کوم دی ملګرو ذکر کړی او دغه شان چې د ده نه قیمتي او اعلی ترین مؤمن جوړ شي. ولې یو سړی دا کوشش کوي چې زمانه اوچت مسلمان جوړ شي؟ د دې دپاره کوي چې الله نه ناراضه شي او د دې دپاره کوي چې جنت وګټي او په جهنم باندې حرام شي. دې دپاره دا ټول کوشش کوي. د مؤمن د کوششونه ګوره دې دپاره نه چې خلک زما صفت وکړي، یا بی ما تا دنیا میلاوشی، یا ما تا شهرت میلاوشی، نه. داگه دا طول کوشش دیده پارهی چه اللہ سبحانه وتعالی زمان رازیش. تا داگه وقت پوری مثالی مسلمان نیشی جوڑه ده چه سو پوری تا دا قرآن و دا حدیث مطالعه نی کلی تا بزن نی پو کرده. زکه چه
د دغه مثالی مؤمنانو صفت الله په قرآن کې بیان کړی دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې بیان کړی. اوس که ته د هغې چې زه به کور کې صرف د پلار نه تپوس کوم یا د کاکانو او د مامانو هغه به راته ووایي، نه، دې دپاره به ته لازم واپس کېږي قرآن او حدیث ته. قرآن او حدیث به ولټې، چې دې ولټول یا د دې سي عالم سره به کښېني چې هغه به قرآن او حدیث باندې پوه وي او هغه تاته بیان کړي چې هغه اوچت مؤمن څوک دی. الله وایي دا دی، دا صفت په مؤمن کې، دا صفت په مؤمن، دا خوی په مؤمن کې، دا خوی په مؤمن کې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثونه راوالي، هغه وایي وي مؤمن خوی دای، د مؤمن خوی دای. ته به اوس کوشش کوې چې دا خویونه په ځان کې راولي. ولې دومره اوږده قصه مې وکړه؟ دا خویونه ته په ځان کې ودرولي؟ نه، چې مثالي مؤمن دنه جوړ شي. ته به دا خویونه په ځان کې راولي چې تا نه اعلی ترین مؤمن جوړ شي چې الله ته نږدې. ته به د ځان نه بد خویونه لرې کړې، اوچت خویونه به په ځان کې راولي چې تا نه مثالي مسلمان جوړ شي. هغه مسلمان، هغه مؤمن چې څنګه الله غواړي او څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم غواړي، هغه شان به د ځان نه جوړ کړي. لکه څنګه چې له دنیا پرس کوشش دا کوي چې هر هغه صفت، هر هغه خوی، هر هغه کار وکړي چې په کمې باندې دوی ته په دنیا کې ترقي ملاویږي، او کمی د ځان نه لرې کوي، او کینی د دې تجربه کارو خلکو سره چې د چا په دنیا کې د نه زیاته تجربه وي. ښه، دا کار به څنګه وي، دا به څنګه وي، دې کې زموږ څه غلطي ده؟ هغه وتوي دا دسي، دا دسي، دا دغه. نو دې کوشش کوي چې دا هر څه په ځان کې راولي چې دی په دنیا کې ترقي وکړي. د شیو سړی کوشش کوي چې زمانه مثالی خاوند جوړ شي، زخه خاوند جوړ شي، دې د ښه خاوند صفات په ځان کې راولي. زنانه کوشش کوي چې د ښه ښځې صفات په ځان کې راولي، چې خاوند یې صفت وکړي. یو پلار کوشش کوي چې زه د بچو لپاره ښه پلار جوړ شي، یو دوست ښه دوست جوړ شي. او دسې بیا زه مسلمان مؤمن هغه په دې کوشش کوي چې الله زمانه بهترین او اعلی مسلمان او مؤمن جوړ کړي، د دې دپاره چې الله رانه راضي شي، د دې دپاره چې زه دا جنت وګټم، دې دپاره چې د جهنم نه ځان لرې کړم. نو بیا مې زړه ته دا سوچ راغی چې کله د هر مؤمن دا سوچي چې زمانه اوچت مؤمن جوړ شي، نو راشه قرآن او حدیث لټو او ګورو په دې کې چې هغه کوم خویونه الله د مؤمن ذکر کړي دي او کوم خویونه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مبارکو حدیثونو کې ذکر کړي دي. دا اورېدو دپاره، ځان کې راوستو دپاره. او بیا یې درته وایم، بیا درته وایم څنګه چې مې په اول کې وویل، که ستا په ایمان کې ترقي نه راځي، ستا په عمل کې ترقي نه راځي، ستا په دینداری کې ترقي نه راځي، لږ بیا ځان سره کښېنه او خپل ځان وګورې تا کې څه چللی چې ته په دینداری کې مخکې نه ځي. لازم به ده پکې څه چلي. الله چا سره ظلم نه کوي، الله چا سره ظلم نه کوي. دا کېدی نه شي، کېدی نه شي. دا حتی یلج الجمل فی سم الخیاط، تر دې چې اوخ د ستنې په سوري کې ننوځي، اوخ د ستنې په سوري کې چېرته نشي ننوتی، چې یو مسلمان دې د دیندارۍ کوشش کوي، برابر اخلاص، هر څه برابري د پیغمبر په طریقه، او الله یې دله ترقي نه ورکوي، دا نشي کېدی، دا کېدی نشي. دا خو بیا والعیاذ بالله الله ظلم کوي چې یو سړی کوشش کوي او محنت کوي او اخلاص او ایمان او تقوا او د پیغمبر تابعداري او دې په دیندارۍ کې مخکې نه ځي. نه، چې مخکې نه تو د کې لازم شي چلي. هغه سړی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې ذکر کړی دی چې د جنتیانو کارونه کول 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 تر دې چې د هغه او د جهنم د جنت په منځ کې یو لیش پاتې شو، یو لیش، یعنی د جنت دروازې ته څومره رسېدلی دی. د هغه ځینې د ده مخ الله راوړو جهنم ته ورګزار کړو. یعنی سوچ کې چې سړی جنت دروازې ته رسېدلی دی، یو لیش فاصله پاتې ده، او رب العالمین بیا راړي او جهنم ته گزاري. الله چا سره ظلم خو نه کوي. نو ځکه حدیث کې ورسره دا الفاظ راغلي دي چې دا سړی د جنتیانو کارونه کوي، فيما يبدو للناس، خلکو ته د جنتیانو کارونه ښکاري. سمته ده خلکو ته ښکاري.
ها؟ لا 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 لا، خلقو تخكاري دي سيني دي ويلي خلقو تخي، دي ويلي خلقو تخي، خلقو تخكاري جرا سره دين داره مانه دارا چرا ده بزرگ کی نور سے دی سب بیماری بکیشتی چرا این خلق ندی خبر دا اگه بیماری نه خلق ندی خبر اگه بیماری نه عرش والا خبر دی زکر خوی دی جنت دروازی نه جهنم تو واپس کو پزان یه ریدب بکار دی چی کل دی با دین کی ترقی نرات لده معمولی خبر مگرنه او دا دنیا پرس زر اکثر دا دنیا دا مثالون پدی در کم زکی جتا سوڑی رو ریدلی دی او که دیشی بینوی گیم یو بلت آخر وی سچ اللہ چی پلانے مسافری کے اتم کے اتا سو پیسی نیشے گٹلے آگے گٹی ہوتے ہی نیشے گٹلے آخر سچ اللہ زتا تا دکا نیم زتا کسو کی نیم زتا تا دائم آخر سچ اللہ چی تب دینداری کی مخ کی نیسی حالانکہ قرآن بینی گی حدیث بینی گی خوازہ بینی گی بے سچ اللہ چی تب مخ کی نیسی آگا چل بیا ولٹاو او دا زان نیلری کن دا خویونه با منگ بیانو انشاءاللہ دا خونه غستو دا پاره نه دا زی بیانو دیده پاره چه اولی زی بزن کرا ولم بیتا سو بزن کرا ولی دا زی دیده پاره بیانو ما چه زمان غال ازادی شی قیامت پروز اللہ تو چه اللہ ستا بندگانو تو گره ما آغا خویونه بیان کرو دا مؤمنانو کم چه تا بیان کرو و کم چه ستا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرو دی دا زی دیده پاره بیانو چه زمان دا مسلمانان خصوصا پختانا دوی لاللہ ترقی ورکی با دین کی او پا ایمان کی او اللہ تنیج دیش نو کوشش بکو چی سمرم بیان شو دا با یو سلسلے انشاءاللہ مبارک او دا ہر یو خوی سرا دا ہر یو صفت سرا با ودریگو دا کی سرا با سوچ کو دا کی سرا با خب تفصیل سرا خبر کو چی من پوشو چی دا خوی سنگ دی کتو تا خوی و کتو تا صفات و دا صفت دا دا ربی تکی دے پختو کو تا خوی ویلے کی یعنی پلانی کی خص صفات تی نو پختو کی پلانی کی خص خویو نے دی نو انشاءاللہ دا دی مبارکی سلسلی نم بئی دا مؤمن بندہ خویو نا پا قرآن و پا حدیث کی اولنے خوی چاگد یو مؤمن بندہ آغا خوی دے چی آغی ذکر اللہ قرآن کی کڑے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثوں کی کڑے دے پا غیب بندی ایمان لکھو سے سڑوی چی داول نتا داول نوی چی دے با ایمان بئی زدہ خوی بولی نے ذکر کم داول نوی چی مؤمن بندی کی با ایمانی تا سوٹا نا ما دا غیبو تا پوس ندیکڑے زد مؤمن بند خوی نبینوم اولنے خوی دانو پکار چی ما ویلے ویچی دکی ایمانی نو پکار چی ما ویلے وی بارک اللہ فیک وزادک اللہ علم چی مؤمن دے خوی ایمان بگیشتی کن دا خوی نگو زد مؤمن بینوم نبی دی تفصیل تا بکی زورت نیشتی چیزیں چی مؤمن یعنی دکی با ایمانی او چی ایمان بکی دے خو مؤمن دے او چی اللہ ذکر پا قرآن و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثونو کی کڑے دے خو ایمان وصل شتی کنا کنا شتی وصل ایمان دے ایمان مسئلہ واضح رج دے با مؤمنی ایمان ستر و تا اس تمعلوم ایمان کی اوقت مسئلہ چی دے ایمان سر تعلق ساتی اگر ایمان بغیب و باتی دا طول نا یعنی لوی سبب او وجه دا خوشحالی دا حاصل اولو لیکن سوار سر دا کوشش کی جماعت تا جون کی سکون و خوشحالی ملاوش او دا زر میں پارامش دا زر دا خوشحال اولو او چی دا پارامش پا سکون شی لوی الار دا طول نا لوی الار اگر پا اللہ رب العزت من ایمان را اولی دی او اگر تا غال ای خود دی ام دا دقی ایمان یا و برخ اگر پا غیب و بندی ایمان دی او دیتا دیر لوی زورت تے ہر مؤمنو تا زورت لری تر دی چی دا دا ایمان یو رکن دے پا غیبو بندی ایمان پا غیبو بندی ایمان دی بارے کے
الله سبحانه وتعالى زول دا دليل دا قرآن و دا حدیث نذكر كون بيا مخكزو إن شاء الله. الله سبحانه وتعالى سورة بقرة شكل شروك را ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. دي كتاب كي شك نشتي دا كتاب هداية تي دا متقين دا بار يعني دا مؤمنان دا بار متقين لازم مؤمني شك بكي اي بازو خبرو كي تاو شكو كي مالا بي افسوس رايشي متقين لازم مؤمني ها او متقين لازم مؤمني كنا دي سي تقوى دارم چرتري دلائي چي بالله ايمان ني نبي غلي كينا سلو تسي زورت متقي بلازم سي مؤمن بي او هر مؤمن متقي نا دلتا وسويله شي نا زكي تقوى زال لي عبادت خو هر متقي بمؤمني ها اه هر متقي بمؤمني ديكي سوش تسي زورت ديكي بيا برا تاقا متقي خيش مؤمن ني آغا تقوى دار برا تبیا خیچ را اللہ نے یریگی خوب اللہ ایمان نشتی دیسے کی دیشی چرتا نیشی کی دی چی متقی دے مؤمن دے اللہ وی دی کتاب کے ہدایت تے دا تقوى دار دا پارا دا سوک دی الذین یؤمنون بالغیب آغا کسان چی ایمان لری بغیب باندے اولا نیس صفت رب العزت دا دا مؤمنانو ذکر کردے الذین یؤمنون بالغیب گورا عملی عبادات چی کم دی عملی یعنی منگے کو ظاہر ہے کہ ایمان بالغیب دا خو پٹ دے دن ندے کنا خکاری ستا بغیب و ایمان دے خکاری منگتا زمان دا ایمان تا اس نخکاری نخکاری الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةِ وَمِمَّا رَزَقْنَهُمْ يُنفِقُونَ مؤمنان آگا دی چی بغیب و ایمان دے دا منزب و بندی کی دا اللہ پلار کے مال لگے دا منزی ورس تا ذکر کردے دا اللہ پلار کے مال لگولی ورس تا ذکر کردی مخ کی بغیب و بندی ایمان ذکر کردے زکر دا بنیاد دے مچی دا بنیاد پچا کی نہیں کردے ظاہری اعمال کیا غطہ اللہ نے قبل ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث تے پہ صحیح بخاری صحیح مسلم کے ابو حریرہ رضی اللہ عنہ چی سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایو العمل افضل دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہتا تب اوسو کو چی کم عمل پا عمالو کی دیر غورا دی اگو تی ایمان باللہ و رسولی پا اللہ بندی ایمان او پا پیغمبر بندی ایمان دا پا عمالو کی بہترین او چت عمل دی دا دین بلو چت عمل شتی نشتی قیل ثم ماذا وی رسول اللہ بیا وی الجہاد فی سبیل اللہ دا اللہ پا دار کی جہاد کول دا پا دی پسی غورا عمل دی قیل ثم ماذا بیا وحج مبرور اغا حج چی دا پیغمبر پا طریقے دی که دا غیب تذکیر کم زکر چی ما دا حدیث ہوئی پا اللہ و پا رسول بندی ایمان پا دی که پا غیب بندی ایمان را گئی او را گئی چی پا اللہ ایمان ساتی پا غیب بساتی سنگا اللہ منگ ندیلی دلے بارک اللہ فیکو منگ رب العزت خود ندهی دلی بخفل استرگو کر نیدی دنیا کی سکلی دیش خود زمان بی ایمان دے وللہ الحمد پا غیبو باندی ایمان داد مؤمن لوی شان دے چی دے با پا غیبو باندی ایمان ساتی اللہ سبحانه وتعالی دا مؤمنانو بلزی کم سیبت کرے اللہ سوی اِنَّ الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ لهم مغفرة وأجر كبير كم خلق يريقي دا اللانا بغيبو بغيبو يعني بحال دا نريدوك يريقي دا قبل ربنا يدوي دا بارا لوي أجر دا وبخانات إيمان بالغيب بغيبو باند إيمان دا پیغمبرانو شانوم دا ودا عام مؤمنانو شانوم دا اللہ دا پیغمبر مبارکی ہوئی او دا مومنان مبارکی سورہ بقرہ کی آمن الرسول بما انزل الیہ من ربی والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله
ایمان راوڑے دے پیغمبر او مؤمنانو پاگ سچل اللہ طرف نازل شوی او پا ملائکو بندی پا کتابونو بندی پا پیغمبرانو بندی نو پیغمبر پا غیبو بندی ایمان شو کنے شو پا غیبو بندی ایمان شو درشان دا مؤمنانو پا طولو پا غیبو بندی ایمان دی خواہ دا غیب ہوئی ستا دے بارکے خبرکو زورت مختصر دا خبر واضح کم چی سوزو زین کی کینی دا واضح دا چی غیب عربی کی که لغت لراشونو مطبی آگا شی چی ستا نا غائب دے آگا شی چی ستا دا نظرونو نا غیب دے تی نیشه محسوس ہوئے با دی خپلو حواس سو باندی حواس سی یعنی دسترگی پوزا خلا یعنی جبا وگ پا دیتا نیشه محسوس ہوئے دیتا سوئے لکی گی دیتا غیب ہوئے لکی گی نو شریعت کی غیب ستا ہوئی اللہ بندی ایمان اللہ منگ ندیری دلے خوز منگ بیسے دے ایمان دے دا اللہ رب العزت صفات دا غشان دا غزات منگی دا کیفیت ننیو خبر خوز منگ بیسے دے ایمان دے دا ایمان پا غیب ہو دے کن خواہ تقدیر باندی ایمان ایمان پا غیب ہونے دے پا غیب ہو دے حشر اللہ تا ودرے دا دا قیامت پا عرض چی بیا سکی یا کہ طول پا غیب ہو کی دا نرازی پولی سیرات جنت جہنم عملنامی تقسیم دل دا تلی لگی دا دا طول پا سکی رازی غیب ہو کی رازی قبر کی دن برزخ التحساب کتاب سوال جواب دا مڑی را پاسی دل بیا دا جواب دا پارا او بیا سجین تا روح تلا یا برا علیین تا تلا دا طول پا غیبو کی رازی یا آگا خبری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگ تا کڑی دا پوخانو امتونو دیتا غیب مازی ہوئی غیب مازی سمتنی دا مازی آگا خبری چی زمانگ نا غیب دا یا اللہ سبحانه وتعالی کڑی لکا اللہ سبحانه وتعالی منگ تا خبر دا عادیانو را کڑی یا سمودیانو یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را کڑی دا نور دیسی امتونو یا مستقبل کی منگ لسا خبر را کڑی دا طول پا غیبو کی دن نرازی طول پا غیبو کی دن نرازی زمان کار سدی دیتا غاڑی خود غیبو تا غاڑی خود او دا ناشنا ایمان دے اللہ دی بے مضبوط ساتی اللہ دی دیر کی چیو سڑے غاڑ کی دی دا اللہ خبری تا و دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری تا او چون چرا ونے کی سنگا و منگا اولی دا سنگا ولی دا سڑے علا کولیشی چی کل دا علم دا زیادتولو دا پر تا پوسکے شکی نی زان پوکے او یو سڑے دا پا باب دا شکی دا تا پوسکے سنگا زلط دا فائدہ ذکر کم سمر گمرہ فرقی چی دنیا کی تیری شوی دیو دیو ایبا دا دی طول بنیاد دا گمرہی شروع شوی دی دا قیدی پا باب کی ردیزی نا چی دوی غیبو تا غالا ندی خو دی او عقل پا مقابلہ دا غیبو کی استعمال کردی دی دا دیزی نا دا گمرہی اسباب شروع کی سمر خلق چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثونو باندے اعتراض کی پخانی وسنی او راروان وقت کے یا دا سلف و پلار بانے اعتراض کی جکم مشران تیرشیوی دا دین دا اگر طول سرا یو خبر دا چی سنگا عقل اگو استعمالی دا غیب پا مقابل کی عقل استعمالی دا وحی پا مقابل کی عقل استعمالی دا نصوص پا مقابل کی دا قرآن و حدیث پا مقابل کی او چاچی عقل استعمال کو دا غیب پا مقابل کی قرآن و حدیث پا مقابلہ کی دا پیغمبر دا حدیثون پا مقابلہ کی دا دل زل لکل در کم لکل دا سڑے 100% نا دے پا 100 کی 200% گمراہ دے عقل خلق دے دا پار استعمالی چی با دن کی ترقیو شی عقل دے دا پار نہیں استعمالی چی دن سر مقابلہ کی او الحمدللہ صحیح عقل دا صحیح دن موافق لکا وللہ الحمد اللہ دی زمان دا ایمان قدیر کی اللہ دی بمان دا مرگ پوری ساتھی لیکن اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منتدائیوی لی
چې الله به دا مخلوق بیا راپسې حساب کتاب به کوي. نه مخکې الله مونږ ته ویلي تاسو ټوب الله ته راجمع کېږي، الله وایي او زه به هم بیا راپاسم. ورب الکعبه که زرب برابر زموږ په زړه کې راځي چې څنګه، ځکه چې زمونږ په دې خپل رب باندې دا ایمان دی چې هغه زمونږ خالق دی، مونږ یې پیدا کړي وو، چې مونږ یې پیدا کړي وو هغه رب ته به دویم پر راپاسول څه کم ګران کار دی. یا لکه اوس قرآن کیم دی او حدیث کیم دی چې قیامت په ورځ به لاسونه خبرې کوي، خپې به خبرې کوي، سترګې به خبرې کوي، ژبه به پخپله لیږي. دا زموږ زړه کې نه راځي چې څنګه، زموږ پکې الحمدلله ذره برابر شک نه راځي. غیب دی، مونږ ته خبر کړي الله یو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر کړي، زموږ په ایمان دی. ولې مونږ غاړه یې خودی د الله ته؟ اسلام څه ته وي؟ الاستسلام لله. الله ته غاړه یې خوده. زموږ دا ایمان دی چې دا ژبه ده، اوس چې زما په دې خوله کې ده، دا هسې غوښه ده بس، بیا زما د خوله کې دننه دا جامه او دا ټول اډوکي دي، په دې کې وینه چلیږي. دا غوښه چې د اډوکو له راشي او د غاښونو له راشي، یا دا غوښه د غوښې سره ولګي، د مرۍ نه ورسره آواز راوځي، او دا ژبه چې زه کوم طرف ته تاوم اقشان حروف راوځي. کم رب چې په دې ژبه کې دا طاقت اچولی دی، هغه رب ولې د قیامت په ورځ په دې لاس کې طاقت نشي اچولی چې خبرې وکړي؟ اچولی شي. ته لاړ شه د قصابي دوکان ته، غوښه راواله، غوښه لې راواچوه، که له دې نه څه آواز راووتو بیا به ته ووایه ځان مړ که، یو سل کاله دا غوښه دې غوښې لې راچوه، دا غوښه دې غوښې لې راچوه، دې نه دې سره وځي. خو چې کله الله په دې ژبه کې دا طاقت واچو، په دې مرۍ کې دا طاقت واچو، نو سبحان الله دا ژبه چې زه کوم طرف ته تاومه قشن ټکی روځي، تا ط ب قاف کاف میم لام نون، هر طرف ته ژبه جدا جدا ځي. ذلک تقدیر العزیز العلیم. الله وایي دا اندازه د پوه او د زورور ذات ده. کم رب چې دومره ښایسته اندازه باندې د انسان پیدا کړی، دا رب ولې په دې لاس کې او په دې ورون کې او په دې سترګو کې له طاقت نشي اچولی چې خبرې وکړي؟ یعنی جنت غیب دی که نه؟ غیب نه دی، غیب دی. وی په جنت کې به دای الله وی او پیغمبر وی دا به یو دغه به یو د یوې ونې لاندې چې دی یو شاه سوار سل کاله تاویږي، او د دې ونې سوری به ختم نه شي، او دروازې به یې دیسي، او نهرونه به یې دیسي، او ولې به دا یو دا مونږ که چېرته د څنګه تپوس کوو، نو د ځان پوه کولو دپاره یې کولی شو چې ما به پوهه که چې دا به څنګه یي، دا صفات او څومره به یي، کله به یي، چا دپاره به یي صحیح. خو مونږ چېرته دا څنګه نه وایو چې زمونږ شک راشي د الله په قدرت باندې؟ حاشا وکله والله چې مونږ ساتي. کم رب چې دومره ښایسته دنیا پیدا کړې ده چې په دې کې کافر او مسلمان اوسیږي او زناور څاروی پکې اوسیږي، هغه رب به د خپلو خاصو بندګانو دپاره دغه جنت پیدا نه کړي او یعنی شي پیدا کولی؟ چې دا دنیا چې وقتی طور ده او ختمیدونکې ده، او دنیا څه ده؟ نشتی سبا نشتی. دا دنیا دومره ښایسته ده، ته لاړ شه بعضو علاقو ته لیونۍ به شي چې ورته وګورې چې دا کوم ځای ته زه راغلی یم. هغه رب د خپلو خاصو بندګانو دپاره په تحفه کې یو ښایسته جنت نشي تیارولی؟ ولې نشي؟ نو جهنم پای کې دادی دادی دغه زموږ په ایمان دی. کم رب چې دا اور پیدا کړی دی په دنیا کې مونږ لیدلی دی وینو یې چې څه ناشنا زور الله په دې کې اچولی، دا رب د دې اور د طاقت نشي ډیرولی؟ ولې نشي ډیرولی؟ هغه رب دی، هغه پیدا کړی دی. نو چې هغه پیدا کړی دی، هغه طاقت ډیرولی؟ زموږ په ایمان دی الحمدلله. مړی په قبر کې کینولی کېږي ضرب برابر الحمدلله. الله دې دا ایمان زمونږ سلامت ساتي د مرګه پورې، دا زمونږ شک نه راځي چې څنګه. کم رب چې ماله په دې دنیا کې دا طاقت راکړی دی چې زه اوده شم، او دا خوب هم یو وړوکی مرګ دی، او په څه نه پوهېږم او بیا زه راپاسم،
اغرب دا مړی په قبر کې را پاسولی شي د سوال لپاره، اغرب دا مړی اخرت کې را پاسولی شي بیا حساب کتاب د پاره. څنګه قبر کې نه دب زمزره تن راځي کم رب چې ته نه همیش د مور په خېټه کې ساتلې هغه قبر کې ته ساتي او را پاسې دی او سوال د نم کې اور سکی. الحمدلله دا خبرې د هغه چا غاړې سوچ ته نه راځي چا چې غاړه خودی چا ته الله ته. همدکه خلک جنتیان دي. الله وی وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. الله ويدا يهود نصارى ويجي جنة بياسب يهوديزي ويابا نصرانيزي. رب العالمين مخکې بیا خبره کړې ده چې ورته ووایه دلیل راوړئ قل هاتوا برهانکم ان کنتم صادقین. په دې څه دلیل شتي چې جنت ته به صرف یهودی ځي یا به صرف نصرانی ځي؟ بلا من اسلم وجهه لله وهو محسن. الله وایي جنت ته به هغه څوک ځي چې مخې تابع کړې الله ته دا غاړه یهودی الله ته. عیسی الله وایي صلی الله پیغمبر وایي هم په ایمان دي نه د هغې نه مخکې کېږو نه چې وروستو کېږي. الله پیغمبر ته دا طریقه ښوولې ده فقل اسلمت وجهي لله ومن اتبعن. ای پیغمبره ووایه دې خلکو ته چې ګوره ما خو غاړه یخودې ده الله ته، زه خو چې الله څه وایي منم که هغه ښکاره دي او که هغه پناه دي زما په ایمان دي. دا د مؤمن شان دی چې د بغې باندې ایمان دی. څه چې الله ذکر کړی دی پوخانی او څه پیغمبر ذکر کړی دی پوخانی او راتلونکي حالات څه چې دی که مستقبل دی که ماضي دی زموږ په ایمان دی. دا د مؤمن د ټولو نه اوچت خوی او صفت دی. بلکې سبحان الله د ایمان څو ارکان دي؟ شپږ. کم کم؟ په الله باندې ایمان، په ملائکو ایمان، په رسولانو ایمان، په کتابونو ایمان، په آخرت ایمان، په تقدیر ایمان. او حدیث ته جبریل تاسو ته بیادی موږ څو پورې بیان کړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغی او ته پوښتې وکړو مل ایمان او دغه حدیث په صحیح مسلم کې شته، صحیح بخاری کې هم دغه پېښه شته. اسې تاسو دې خبرې ته سوچ کړی دی شپږ ارکان دي کنه ایمان د شپږو نه د غیبو سره تعلق ساتي. څنګه الله باندې ایمان موږ لیدلی نه؟ په کتابونو باندې ایمان، په غیبو ایمان. څنګه په غیبو ایمان دی چې دا د الله د طرف نه راغلی دي او په دې کتابونو کې د غیب خبرې بیان شوي دي کنه؟ او زموږ په ایمان دی. ښه، رسولانو باندې ایمان موږ لیدلی ټول چا سره ملاو شوي؟ موږ په ایمان دی. آخرت لا راغلی نه دی موږ په ایمان دی. تقدیر موږ لیدلی په خپله موږ په ایمان دی. ملائک موږ لیدلی نه دي موږ په ایمان دي. نو سبحان الله دا شپږ واړه ارکان د غیبو سره تعلق ساتي. بیا بله مسله د دې سره دا یاده کوي د غیبو د دې مسلې سره چې غیب په دوه قسمه وي. یو هغه غیب چې صرف الله ته معلوم دی، هیچ چاته بل چاته دغه غیب نه دی خوله. یو هغه غیب چې هغه د الله سره دی خو بعض بندگانو ته د هغې نه څه خبر ورکړی دی. زه تاسو ته دا خبره ذکر کوم چې یو دی علم الغیب، د غیبو علم، یو دی په غیبو باندې خبر ورکول. یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د غیبو څه بیان کړي دي؟ د ځان نه بیان کړي نه، الله پوه کړی په دې، نو موږ ته بیان کړي. آیا ټول غیب الله پیغمبر ته خوري نه؟ ټول غیب وته نه دی خوري. نو هغه مطلق غیب دی چې هغه صرف چا ته معلوم دی؟ الله ته. او بعض هغه بندگان د الله دي چې الله چاڼ کړي دي څه نه څه د غیبو نه ورته خوري دي. الله وی عالم الغیب فلا يظهر على غیبه احدا. الله عالم په غیبو دی او دا غیب الله چاته نه خي
إلا من ارتضى من رسول مگر کله چې الله په پیغمبرانو کې سبچان کی د انسانانو کې سبچان کی د پیغمبري د پاره یا په ملائکو کې ها الله باز غیب غوی ته خی اوس پیغمبر ته د جنت پته وداول نه او د جهنم او قبر حشر د قران وته پته ها چوتوه الله وته الله پیغمبر ته وی ما كنت تدري ما الكتاب ولا الايمان ده قران كان له ايه پیغمبر و نه ده قران پته و نه ده ایمان پته ده غره ته مونږ وو نو دا یاد کی دا مسئله چې غیب ټول د چا سره ده هغه د الله سره ده او دا عقیده ساتل چې علم الغیب مخلوق سره هم ده دا کفری عقیده ده کسو کوئی چی پیغمبر چی منگ تویلی دی چی دا با دیسی کی گی دا با دیسی کی گی پیغمبرم اللہ خبر کرده دی اخو اللہ قرآن کیوئی چی اللہ من ارتضا من رسول خو نور دا پیغمبر سر دا سی علم الغیب نیشتی سنگ چی دا اللہ سر دی قرآن کی اللہ وی گورا قُلْ لَا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ سورة النمل کی دی اے پیغمبر ہوا ہے دے خلکو تا وہ گو تکیل گو رہا لا يعلمو من فی السماوات ومن فی الارض زمک عثمانونو کی چی سو کم دی دیکھ پیغمبران رہنے لو ملائک بکرہ لو گنا پیریان انسانان طول بکرہ رہا اولیاء اللہ بزرگان بی دینا طول رہا لو دوی کی دے ہیچ سر اللہ وی غیب و علم نشتی الا اللہ مگر دا اللہ سر دی دا اللہ فیصلہ دی پیغمبر تا اللہ بلزی کی وی اے پیغمبر اوہے دے خلکو تا سورة انعام کی داشتی لا اقول لکم عندی خزائن اللہ ولا اعلم الغیب اے پیغمبر دے خلکو تا اوہے چی گورے ماسر خزانی دا اللہ نشتی نزب غیب پوئی گم حیرانی مزدے خلکو تا لکہ دا قبر پرس حضرات چکم دی دا تصوف والا دا چوی پیغمبر سر دا غیب و علم دا پیغمبر سر خزانی دا دنیا و دا آخرت دی چی دوی دا قرآن سن دا قرآن ترجمه و تفسیرو نا کئی گوره نو دا فائده یا دا کئی لازم نده چی هر لوستون که دا قرآن پا قرآن پویگی او لازم نده چی هر مولا دا سر علم دا قرآن و دا حدیث من کی مشکل لاله چی هر سرگیر تشاگل وایو هر د پټکی خاون ته موږ مولا وایو هر د ګیری خاون ته موږ امیر صاحب مفتی صاحب وایو چې جیب کې سره مسواک پروت یې موږ ته مولا وایو چې پینسې د ګیټونه برې موږ ته مولای صاحب وایو که دوه درې خبرې ښایسته وکړي د دین نصیحتونه وکړي موږ ته ډایرک شیخ صاحب وایو موږ د سرټیفیکیټونه ډېر ارزان کړي دي خو دوه خبرې ښایسته کوه یو ښایسته سپین رومیل پیدا کا یا یو غټ پټکی پیدا کا اگر واچو تو گوری چیرا ٹول لار کہتے ہیں جسو کم آواز کی کمولی سے بھی رتنے بھی بیماتو ہوا ہے عجیبہ خبر ہے او بیدا وی دا عوام خفل منز کی او بلت وی دا ڈاکٹر پا واسکٹ چولو بنو گرے سوک ڈاکٹر کی گئی نا چی تکاڑی تی داگا شیورا چولے داگا اگو چی پیاغا دزلاغا درازا چک کئی او دازا ڈاکٹر شو نیچی بدا گا سپین واسکٹ بنے ڈاکٹر کی گئی نا نو سنگ صرف پا پٹکی باندی و سڑے مولا کی گی یا پا گیر باندی و سڑے مولا کی گی بلکہ خلق اگر زیتا گوری حالاتو دا گوری دے سڑی تا گوری اسی اخکر مثال میں ذہن تراک او دا سعودی عرب حکومت دا لازم کری دی چی کم سڑے چی دکان کی ناسی دا خوراک سخت دا سامان چی خرسی دا بس پین واسکٹا چی ولی دا قانون دی سی دا بس کنا آگا نئی چی ویختو وڑکی چاپ کی دا بسی جا چولے سپین واسکٹ خوی چاو تا ڈاکٹر سے بولے سکو تا ڈاکٹر سے بولے بولے ہوتا نہ ہوئی نا دلیل بیسر ہے جدا ڈاکٹر نے دی لگتا اسی مجھے نہیں پو ہاں ادھا گئی جواب تھی پچھاپ کی ڈاکٹر سکی یا دا خوراک سکاک پا دکان کی ڈاکٹر سکی چیناستے ماحول تا گوری حالات تا گوری
ته ماحول ته ګوره، حالاتو ته ګوره، د سړي د خبرو ته ګوره، د ده شاته مخکې وګوره چې دی څنګه مولا دی. صرف په پټکي باندې څوک نه مولا کی، او بیا چې په فیسبوک باندې بیان ورکي، الله، بیا خو شیخ الاسلام دی. شیخ الاسلام زهبي، امام زهبي د خپلې زمانې دی. بیا ولی ځکه چې فیسبوک کې هغه دوه خبرې کړي، او نن سبا خو دغه شعر والې مخې ته کی دی، ان الحمد لله نحمده، او خلکو ته لاندې وایي شیخ صاحب الله دې جنتونه درکړي. هله کله صبر وکړه، بریک ووا. یو مسلمان به چېرته ښایسته نصیحت نه کوي چاته، عام مسلمان دا یو مسلمان دی، د الله په دین باندې څه نه څه پوهه دی، خپلو وروڼو ته نصیحت وکړو. ته څنګه ته ډایرک شیخ صاحب وایي، او ته څنګه ته ډایرک مولا صاحب وایي، څنګه ته مفتي صاحب وایي؟ لږ صبر وکړه. دلیل دی په دې باندې چې زموږ سره د دین قدر نشته. که موږ سره قدر وې نو موږ به داسې په اسانه باندې چاره د مولاتوب سرټیفیکیټ نه ورکړې. امام مالک رحمه الله وی، امام مالک پیژنې کنه؟ هر مسلمان پیژنې غالبا، یسلور امامانو کې امام دی. خاصیت یې دا دی چې دا امام دار الهجره دی، دا د مدینې امام دی. ده به په مسجد نبوي کې درسونه کول. ستاسو دا پته شته چې د امام مالک په دور کې، یعنی صحابه کرامو ته نږدې دور، چې په دغه وخت کې څوک په مسجد نبوي کې درسونه کوي، دی به څه علم لري کنه؟ ځکه چې هلته عام فضا د علم ده که د جهالت ده؟ د علم ده. او په دې فضا کې یو سړی عالم دی، خو دی به هم څوکي کنه؟ هغه وی د هغه وخت پورې مې درسونه نه شروع کول چې څو پورې د مدینې اویاو مشرانو علماو ما له اجازت نه و راکړې. چې اجازت یې راکړو چې او ته حقدارې د دې، ته لایق یې د دې، نو بیا ما شروع کړه. اویا علما د هغه دور د مدینې مشران. اوس خو فیسبوک ځان ته کېده، او ځان ته پکې اکثر په خپلو ولیکي فضیلة الشیخ دامت برکاتهم العالیه، په خپله لیکلي. او څه به نو دا غټې غټې خبرې او دا د علماو دا پېښې مزه نه کوي، دا خبرې خوند نه کوي. دغه به وي دا امام شافعي رحم الله، الله دې زموږ د ټول امامانو سره د الله زموږ ملاقات وکړي. امام شافعي به وي دا ډېره ناشنا خبره کړې ده، وی زما دا ارمان دی چې زه چې دا محنت کوم د دې لپاره کوم چې دا خلک د الله په دین پوه شي، او دا خلک الله په دې خپل دین باندې پوه کړي، او موږ ته د سره یاد نه شو چې لا امام شافعي څوک وو. مقصد به وي څه دی؟ خلک په دین پوه شي. وی که ما څوک ونه پیژني په دغه لا خوشاله به چې د سره د امام شافعي ذکر پکې نه وي. هغه نه غوښته خو الله ولا مقام ورکو کړه. نو چې بزور ځان نه شیخ صاحب جوړوي، بزور ځان نه مفتي صاحب جوړوي، او د مولیانو هغه پېښې کې او دا بیان کې رونو یو نصیحت مونږ کې مشکل دا دی، مونږ د دې دین سره دومره ناشنا شیو. دا راته یو فایده ذکر کوم، که د سرو زرو په اوبو مولي کله قیمت پیدا نه کوي، مونږ د دین سره دومره ناشنا شیو چې څوک د دین دوه خبرې وکړي نو مونږ ته مولا وایو. ځکه چې عامه معاشره جاهله ده، هغوی په دې خبرو نه پوهېږي. که چېرته موږ د دین سره اشنا وې او یو چا ښایسته نصیحت کړی، موږ وایو چې دا خو یو دیني نصیحت یې موږ ته وکړو. دا خبرې خو معاشره کې عامې دي، دې سره څوک ملا کېږي خو نه؟ که زما دا خبره غلطه ده، زه ستاسو کې یو کس سره پاسون دلته ودروم چې راشي دې ملګرو ته دا ووایه. صرف دا چې ای ملګرو، دې بیان کې چې څه بیان شو په دې باندې عمل وکړي. څه ووایم که په تاسو کې یو کس دوی دې څه به وکړي؟ نور که داسې خولې به د باندې رامات شي، داسې رپرپې به په تاسو راشي. ولې؟ ځکه چې تاسو ناشنا شوي د دې دین سره. هغه که اوس تاسو ته آواز وکړم چې راشي، ریال په څو کې چلیږي نن سبا؟ که تا به ماته پنځلس منټه خبرې ونه کړې به ماته ووایي. ولې؟ ځکه چې ته د هغې سره اشنا یې. په مخه ستا دغه موضوع ده، پیسې کته، پیسې بره، خیټه، مزدوري، ټیکه دار، اوور ټایم، تنخواه کما زیاته، قانون نه وروت تجارت ته پر ته سره دتی. نو خبره می ټول دی پوری کوله چې علم د هغه چانه والي چې هغه سی وی. زه حیران يم دغه خلکو ته،
دا چې وي د پیغمبر سره د علم خزانی دی او د دنیا او د آخرت خزانی دی خبر ما دغه کوله او د پیغمبر سره علم الغیب دی دوی دا قرآن څنګه وایي نو ما دغه خبره کوله او تاسو نه بهیره وخت زه ورسره وم الحمدلله دې خبرې سره چې هر بیانوونکی عالم نه دی اوس دیم بیان کوي دیم تفسیر کوي دا بریلین تفسیر نه کوي ترجمه کوي که نه کوي دا قبر پرستی کم دی دا تصوف والا حضرات نه کوي په دې ایت سره دوی څه کوي نه دي پوه بي ښه واضح ای پیغمبره دې خلکو ته ووایه چې ګوره ما سره خزانې د الله نشتي خزانې د الله سره دي تاسو نعتونه نه دي اورېدلي چې ای د خزانو مالک پیغمبر ته وایي ای شین ګنبد والا چې ته م نه دي اورېدلي په دې نعتونو ماتونو کښې م چې ته د خزانو ذکر اورېدلی که نه دی اورېدلی دا خو شرک دی خزانې د چا سره دي د الله سره دي ولا اعلم الغیب پیغمبر دې خلکو ته ووایه چې زه په غیبو نه پوهېږم عائشه رضی الله عنها وی زمنګ مال او بچی او مور پلار دی باغی قربانی مور د مؤمنانو پس صحیح مسلم کی حدیث ته وی من زعما او گوت کیدی د عائشه رضی الله عنها فتوا د زمانه ده چې سوګی چې دا وابیانو خبرې عائشه رضی الله عنها وی چې چا دا دعو وکړه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبر ورکی د هغه څه بما یکونو فی غد چې سبابه څه کیږي فقد اعظم علی الله الفریه نو دې سړي په الله باندې لوی دروغ وتړل په الله باندې چې څوک څه ووایي چې سبابه څه کیږي زموږ په ملکونو کې خو پیر صاحب ته ټول راجمع شي چې څه به کیږي لیکن غیب دا اللہ سر دی پیر سیب تا سب پتا ہے دا دی پیر سیب نے دا تا پوچھو کا و دو منٹا بعد بتا سر سکی گی دا تا دا پتا نہیں جیزا کہا گا یہ قصہ خلق بینی مشہور ہوئی و پیر سیب دا دعوی کولا چی منگ سر جی دا غیب و علم دا و دا دیو دا خلقی دا شوی مدقی کی راوست چر تا یہ مورید با باکی عقل استعمال کردی دا موریدان گورے عقل نخالی مریدان دا عقل نسی خالی نو زکا خود دغزی کی پراتی دی انسان تا سجدے لگی دا عقل خواهن چرت دا کار کئی چرت یو پا کی معمولی عقل استعمال کرده دا پیر سیب لے روٹھے کرده او چاولی ہوتا یخو دیلی باگی نگو خشتی نچر کشتی پیر سیب سیب زان راتنگ کرده لگ سات عجزی اختیار کرده دا کا بنا ہوتی عجزی بیاد مڑاوی ظالم جوی شعر او بسطا ساده وری جلی منگ تا یخو دیلی منگ سکو ناغو تی نن ما تا پتا ہوئی لگی دا جی تا دروغ جنی غوخ خو بوروجو کی دن نپرتے دا تا تا پا غوخ بوروجو کی دن دا غوخ ایدخ کاری تا مگلے دا سبا خبر راکی تا سڑی تاوی چی تا جنتی تا جہنمی او تا دائی او تا دائی او تا بخکی گی او تا بیماری گی او تا تا دا پتا نیشتی کدالا ستیدی سی وردن نکڑے غوخ دن نپرتے دا او زکر شیخ البانی رحمه اللہ بسی و کس راگئی مناظرے و سرکول پا دے باب کی صوفی و غالی صوفی غالی اگا حد نچی تیر و تیری وی تا سر مناظرہ کم شیخ ہوتے مناظرہ پا کم موضوع کی کہ ہوئی پا علم الغیب کی چی غیب دا اولیاء اللہ سرشتی او تویچی نشتی نو شیخ رحمه اللہ و توی وی سید مناظرہ پا دا سرکوما خانا آقایوی کلا مناظرہ خوبا کیا خوب کلا نا آقاو تو بس ما او گٹل تاو بیلل گرتا دا پتنیشی چی مناظرہ بزا کلا کو غیب ہوتا تا پتنیش تاو دعوو تا خلکو تکیر تو دنیا در آج مکڑی دا جزا پوئی کما زتا سر مناظرہ کو ما او گٹل شاگردانو اللہ اکبر ہوئی حق واضحین شو پیو ٹکی باند کلا کلا نو تسن دا غیب دعوو کیا تاو کلا یا کم موضوع یا کم موضوع بندی بکو نو ایتا تا پتا نیشی کم موضوع بندی بکو بکو علم الغیب تاثر نیشتی نو دا که چرت منگ لگ دی قرآن و حدیث مانی زن پو اکڑے گا نو دوی دا تجارتو نبسی شی دا بندی یو ملگری خبر کولا وی دق پیران و پسی لالم و زن می دا گوی پشان کو ام سلفی موحیدو وی اس را کین استم وی مائی جی پیر سیب آخر زمان دا او دی خلکو سن ناروان ناروان شروع کری تھی
الله دې رحم وکړي خو د اسمان راونه ولېږي او دا ځمکه ونه چودي. هغه وایي چې ولې؟ وایي ما چې دا ګستاخان چې لګیا دي وایي چې اولیاء الله سره غیب نشتی او دا دوی څه نشي کولی او توبه الله توبه چې دا کوم طرف ته خلک روان دي. وایي ما ورته وایي چې که پیر صاحب په دې وجه موږ پوه نه شو چې دا اخر څه چل دی. دا د خلکو روغ رمټې عقیدې اوس خرابېږي چې دا شیطان څنګه مسلط شو په دې خلکو باندې چې دا پاکې عقیدې ولا خرابې کړې. ته خو زه د هغه په شک کړم. وایي هغه ورته وایي چې نورې څوک نشته خو دا اهل حدیث وهابیان د الله ته به وبرباد کړي ټول کار دوی وران کړی دی. وایي ما هم د هغه د خوشحالولو لپاره چې شک راباندې ونه کړي ما بیا امین هم وایي چې الله دې تباه کړي چې پاکې عقیدې د خلکو خرابوي. دا که چېرته موت قرآن او حدیث باندې معمولي سوچ وکړو خو د مولیانو اکثرو موږ د دې قرآن او حدیث نه بند کړي یو موږ ورته نه پرېږدي. که قرآن له لاسه وړې ها حدیث حدیث خو یعنی زه درته په دعوي سره یم چې نږدې وخته پورې حدیث چا پېژندلو چې حدیث څه ته وایي. قرآن به لا خلکو صرف په خوله داسې وایي چې قرآن یو کتاب دی آسماني زموږ په ایمان خو د حدیثونو خو به ذکر نه وو چې حدیث څه ته وایي. و چې ته دا قرآن او حدیث کولاو کې په دې ځان پوه کې نو د دغه یارانو د تجارت به پاتې شي. ابولس ګوره ماته چا قصه کوله ملګری رانه هېر شو کېدی شي درس کې م ناسي خو ذهن کې مې نه راځي چې څوک هغه دا قصه کولې وې. یو پیر صاحب به زموږ علاقې ته راتو او هغه پیر صاحب به د خلکو دې کورونو ته دننه ننوتو او دا ډېرو علاقو کې دا قیسې چلېدلې دي. یعنې داسې د یو علاقې بدوالی موږ نه بیانو خاص چې دغه علاقه کې عامه دا طریقه وه چې پیر صاحب یو بزرګ دی دی کور ته دننه بوځه که دی د ښځو په مخ کې او که د هر چا په مخ کې دا یو پاک صفا سوتره سړی دی داسې وه که نه وه د دوی نه به ګوره چا ستر نه کوو. نو دا پیر صاحب به موږ کرم دننه راتو او وایي زموږ نکاح به چېرې د کوم عزت کوو پلار او دا خلک به ته پرېوتو پاسېد او مالونه هر څه به زموږ نه واخېستو او دا ښځې به دغه ځم په خدمت کې لګیا وي چیر راوړه او دا راوړه او دغه راوړه او پیر صاحب ناست بیا دا ملګری الله په دې قصو پوه کړی دی چې دا خاصې ډکوسلې دي ټولې قرآن حدیث باندې پوه شو. وایي پیر صاحب ډېره زمانه بعد راښکاره شو او وایي زموږ د کور په طرف راغی خو چې لکه هغه رواج لاشتي او خلک هغه ښه جاهلان دي. وایي پیر صاحب چې ما سره مېلاو شو ما د بیټک دروازه کولاو کړه کې مې بیټک کې وایي دې سې یو ساعت تیر شو خو سی ډوب شو د پیر صاحب هغه پاک سړی چې ورته دوی وایي هغه چې ښځو ته به غلط نظر نه ګوري هغه بغیر د ښځو نه ساه څه شو سی ډوب شو چې داسې کوم ځای کې کېنولی یم دا خو زه د سړو په ځای کې کېنولی یم او دا خو زه لکه او زه تاو راتاو شو وایي بس ونه شوه دې ونه شوه موریدان هم پاسېدو هغه هم پاسېدو صادرې راواخېست وایي زمانه بدله شوي دا خلک ګستاخان شوي دي لاړو وتو زمانه بدله شوې ده خلک ګستاخان شوي دي. یعنی خلکو څه ګستاخي وکړه د ده څه ګستاخي کړې ده د ده څه ګستاخي شوې ده خو څه وه دې څه ته وایي ګستاخي دننه لاړه. ماته زمونږ یو خپل قصه کوله مشر وفات شوی د الله دې وبخ هغه دا وایي چې زموږ په دې علاقه کې یو پیر و هغه به د خلکو دې کورونو ته ننوتو او وایي زه وړکی ما ته وایي د هر څه یاد دي. نو چې کله به پیر صاحب د چا کر اخو یعنی ډېر په دغه باندې ټیم به دې اغوستو ټیم به دې اغوستو چې تا کر دننه درشي دا کوم جهالت کې موږ پراته وو او اوس هم دا جهالتونه شتي خو الحمدلله مخکې نه کم دي. نو چې کله به ټیم میلاو شو پیر صاحب به ورغی دا به یو ناشنا کور چې پیر صاحب ورغلی دی. نو وایي چې دی به ورننوتو نو ډایرک به یې اواز وکړو ولګوي زما دا نیکه وي. نو بیا به سندرو کیسټ ورواچو او پیر صاحب به ورته پروت وو اتو کسانو به چاپي کوو سندرې به لګېدلې. وایي هغه به دق شان وایي چې ولګوي زما دا نیکه ځکه چې تصوف کې سندرې څه دي دا د روح غذا ده. ولې تاسو دوی دا ګډاګانې په جوماتونو کې نه دي لیدلي
ټنګ ټکور د دوی نه دی، د ټنګ ټکور د دوی عبادت وای. پیر صاحب به ته دې منظر ته وګوره، پیر صاحب پروت دی، د کور ښځې ځي راځي، چای راوړي، ډوډۍ راوړي، واته ځوانان لګیا دي، پیر صاحب چاپی کوي، نیکه ورته لګېدلی دی. ډوډۍ به د سه ډوډۍ هغې وخوړه، بیا جیب کې به ورته سه پیسې وږدي. یار سبحان الله، کوم جهالتونه دا ټول جهالتونه څه د لاسه وو؟ قرآن او حدیث نه موږ لرې پاتې شوي وو. کنه داسې حالات نه وو؟ زه غلط یم؟ دا عقیدې نه وي، دا د خلکو قیسې نه وي چې پیر صاحب د چا په پټي کې لاړی چکی نو دغه پټی بس پٹھے دے بیا سمجھ کے چا بگی لاڑی تو کری، پھر سب لاڑی تو کری دا شگ دا مول دا گو بگی لا دا وڑا خبر، دا وڑا خبر ہے. نو ما خبر دا کوری چی منگ چی سمر دا دی قرآن و حدیث ندی مولیانو دیر و مولیانو لری پاتی کڑی ہوئی چی ردوی دا تجارت دا خراب نشی. اوس الحمدللہ خلق پوشی ہوئی عائشه رضی الله عنها باندې چې کله بهتان ولګېدو واقع موږ شو شو بیرې بند کړې، صحیح بخاری صحیح مسلم او نورو کتابونو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم انتظار د څه کو؟ د وحي چې الله ورته څه وایي. څه پته ورته وه؟ دلیل لږ څه باندې پیغمبر سره غیب نشته. ابراهیم علیه السلام میلمنو د پاره سخی ورید کوری وړو، ورته پته و چې ملایک سي. هغوی ورته ووي انا ارسلنا الی قوم لوط، لوط علیه السلام په قوم پسې لګېدلی. بیا دا ملایک چې په لوط علیه السلام پسې لاړو او هغه سخ خپه شو چې دا ښایسته لکان رالو او دا ماته جاخه جوړه شوه، هغه ته پته وي دا ملایک دي؟ نو دلیل یې په څه باندې؟ غیب د پیغمبرانو سره نشته. خو ملائکو ته وی انا رسول ربک، لوته مه یېرېږه، موږ خو ستا د رب د طرف نه رالېږلی شوي. یعقوب علیه السلام سترګې سپینې شوې د غم نه، ورته پته و چې یوسف علیه السلام کوم ځای کې دی. که ورته پته وی چې یوسف علیه السلام د مصر په خزانو مشر شوی دی او دومره غټ سړی ته جوړ شوی دی او هلته روغ رمټ دی، سترګې به یې سپینې شوې وي؟ بیا خو بسې تو کنه. سلیمان علیه السلام ملا چرګک ته غوسه دی، هغه ورته وی وجئتک من سبأ بنبأ یقین. سلیمان علیه السلام ته وی تادی مه کوه په سزا راکولو کې، ما دله د سبا خار نه یقیني خبر راوړی دی. دا خبر هغه ته معلومو؟ چې ورته معلوم نو بیا ملا چرګک ویلی وی چې ما یقیني خبر راوړی دی. ملائکو چکلا دوی چی اللہ تولی زمک کیو انسان پیدا کیو منگیو، اللہ آدم علیہ السلام پیدا کو او بیوی آدم علیہ السلام تا دوی تا مخ کیوی وی دی شیزون و نمون را تووائی ورتلوالا سیوی سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا. یا اللہ تپاک من سره غصیب دومره علم دی سمره ایتا منگ لرا کرده، نه ملائکو سره علم الغیب نشتی. پیریان خبرو چی سلیمان علیہ السلام مرلی؟ سلیمان علیہ السلام نصابتی و آمسای نولی و بلا کل اگوی خبرو چی چی مرلی؟ چی کل را ہوگر زیدو پیریان سره علم الغیب نو نو علم الغیب دادا هیچ چا سره نشتی، علم الغیب اللہ سره دی. ہاں بیا اللہ پا دی بندگانو کی باز بندگان غورا کردی دی لکا پیغمبران یا ملائک اگوی تی دی غیبو سنس خبر اگوار کردی دی. خدای خدا مطلب نیشو چی دی پا غیبو باندی پوہ دی. اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگتا دا قبر حالات بین کردی دی گنی دی سمرے بین کردی دی سمرو تا اللہ ویلی دی مخی تلے دا خدا غیبو خبری دی. خوله چی رالا او یا رسول اللہ خاون پزن بانی حرام کردی ما
او تسع حل بيانك حل بيانو قولي بيانو الله سنوي لي نو بغيبو كي باغي دزان نسن خبريوك نو دا واضح شوا چی غیب دا خاصیت تا چا دے دا خاصیت تا اللہ دے بلچا سر غیب و علم دا نشتی نو دا مؤمنانو اوچت صفت اگر سر دے اوچت خوی غیب بندی ایمان چی دا غیب بندی ایمان او غیب دا چا سر دے دا اللہ سر دا یو آیت بوئی پا دیبانی و بیان ختم کو غیب دا اللہ سر دی او دا اللہ سر سن اشنا علم دی اللہوی سورت النحل کے عفوا سورة الأنعام اللوي وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو أو ده الله سر ده غيب وكنجاني دي كغسري بالله تمعلومي دي علم ده الله وورا ويعلم ما في البر والبحر هو شو بلم دكي جسري ده الله تمعلومي دي وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا دنیا کی چی سمر ونی دی گوری دا اللہ دی علم تا دنیا کی چی سمر ونی دی دا دی ونو نا چی کمی پانی وری جی اللہ تا پتر دا چی دا کمی پانی دا کمی ونی نا پانو ولی دا سمر ولی دی ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين اللوي كي ودانا بتيروك برتد ازمك بدي ويخ كاللوي ما تمالو كلم ددو كوچر دا طول خبر اللوي بكتاب كي لكريشي لكا بغنو باني ومثال وكو یو دانا زمکہ کی تاخخہ کڑا پسل لپارا اس رب العالمین یعنی دیتا بس صبر نکی چی دا ببیا رلوی گی دا غنم و دا ببیا سپا کی گی دا ببیا اوڑا کی گی دا ببیا نا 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 توسلہ پتشتی دی زمکہ دا اسمان و دی مخلوقات و طول دا پیدائش نمخ کی رب العالمین تصیب دا پتنو چی دا پلانے با دا غب دا سیو پسلی دا غنمو نا نا دا یو دانه دا دا دانی نبی سمر دانی دی بیدا دانی چی اوڑشی نو دا چی اوڑشی مخطول میده میده شی زره زره شی سبحان اللہ سن اشنا علم دی اللہ تا دا پتوا پتا دا نا پتوا دا مخکنا دا مخکنا دا پتوا چی پا دی اوڑو کی سمر اوڑا سمر زره دا با دا چا خیٹی تزیم دا اللہ تا پتا دا سی دا ناشنا علم خواهن دے نو دا غصر دا غیب و چابیانی دی دا غیب و چابیانی چا سر دی اگر دا اللہ سر دی بلتا سر نشتی نو پا دی من دی با اکتفاو کو پا نننینی بیان کی دا مؤمنانو یو خوی ذکر شو سا پا غیب و من دی ایمان انشاءاللہ دا سلسلہ بڑیر مبارک سلسلہ قرآن و حدیث کی چکم خوین دا مؤمنان و ذکر شوید آگا با بیانو دید پارا جب ازان کی راو اللہ دا خوین با منکی پیدا کی اور اللہ سبحانه وتعالی دی ازا منگ دی ایمانون حفاظتو کی اور اللہ سبحانه وتعالی دی دا دقا خوک رب دیدن منگ تا باخرت کی نصیب کی هادا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین